درنو دوستان السلام علیکم ورحمت الله. زه بخښنه غواړم ما مخکې مو نشو کولی تاسو سره تماس ونیسم. ویډیو په سختۍ شروع شوه، څه تخنیکي مشکل کمپیوټر کې و. په هر صورت هیله ده چې ټول ښه اوسئ. د مخکینۍ ویډیو له کامنټونو مننه. زه خوشحاله یم چې تاسو ته مفیده واقع شوې ده او د همغې په تړاو زه غواړم چې د بحثونو ادامه ورکړو. نو لکه څنګه چې ما وعده کړې وه په ننني بحث کې زه غواړم د اولاد روزنې بحث شروع کړم، مګر دا بحث مستقیما نه شروع کېږي. زه غواړم چې شروع کې یو فریمورک یا چوکاټ وضع کړم او د هغې چوکاټ په رڼا کې بیا موږ آینده کې نور بحثونه په همدې شکل سره ولرو. نو دا چوکاټ صورت عموم په دې شکل دی چې په دې پوهېدل پکار دي چې د انکشاف د انسان چې دی په صورت عموم دا په ټول عمر کې صورت نیسي. موږ طویل مدت انکشاف ورته وایو یا لایف سپان ډیولپمنټ ورته وایو. لایف سپان ډیولپمنټ یا طویل مدت انکشاف په دې معنا ده چې انکشاف یوازې په وړوکوالي کې صورت نه نیسي، چې یوازې موږ د ماشوم په روزنه یا د ماشوم په انکشاف فکر وکړو او نور عمر له یاده وباسو. د انسان انکشاف لکه څنګه چې د بیولوژي او فزیکي انکشاف د انسان دوام لري، دغه رقم رواني انکشاف هم ادامه پیدا کوي په ټول عمر کې. دې ته موږ لایف سپان ډیولپمنټ یا طویل العمر انکشاف وایو. دې معنا دا ده چې نه یوازې په وړوکوالي کې بلکې په ټول ژوند کې دغه د رواني انکشاف پروسه سرته رسیږي. حتی کله چې انسان سپینګیری کېږي یا سپین سری کېږي او هغه دماغي انحطاطي امراض ورته پیدا کېږي لکه الزایمر، لکه پارکنسن، دا هم د انسان د انکشاف یوه برخه ده. نو په دې اساس د انسان انکشاف ټول عمر کې صورت نیسي، هم له فزیکي نګاه نه، هم بیولوژیکي نګاه نه، هم رواني نګاه نه په انسان کې تغییرات راځي. نو دا خبره ذهن کې کېنول پکار دي. دا اوله موضوع ده. په دې خبره پوهېدل یا په دې باره کې فکر کول موږ ته دا را زده کوي چې یا فرزنده داسې پدیدو ته لاره خلاصوي چې مخکې فکر کېده ممکنه نه وه. مثلا یا مخکې دا فکر موجود و چې یو خاص عمر کې انسان کولی شي مکتب ووایي، پوهنتون ووایي، هغې نه بعد نه ویل کېږي. مګر کله چې موږ په دې قانع شو چې نه، د ډیولپمنټ د انسان یا د انسان انکشاف چې دی طویل العمر دی، په همیشه وخت کې صورت نیسي، دې نه بیا موږ دا زده کوو چې کولی شي یو انسان په 40 کلنۍ کې هم درس ووایي یا پوهنتون یا یو شی نوی شی زده کړي یا باسواده شي. او بیا که څوک پوښتنه وکړي چې ښه مثلا چې انسان مشر شي ولې هغه زده کړه چې وړوکوالي کې کوي مشرتوب کې نشي کولی، د هغې ځواب بیا دا وي چې شاید خپله د دماغو د ایبیلیټي یا د توانایي خبره نه وي، بلکې خبره محیطي وي، خبره سټرس وي چې د انسان په ژوند کې موجود دی، خبره بل ځای کې وي او حتما د هغه مثلا نه وي، حتما د انکشاف مثلا نه وي. په دې اساس بیا د دې تغییر په رڼا کې موږ کولی شو هغه خپل مایندسیټ، هغه طرز تفکر چې زموږ سابقه موجود دی هغه بدل کړو. نو انکشاف د انسان ته په صورت عموم د طویل العمر انکشاف په حیث کتل یا د طویل المدت انکشاف یا د لایف سپان چې موږ ورته په هغې شکل کتل دا دغه ګټې کوي. او ساینسي نظر هم همدا دی. اوس هغه سابقه فکر چې په یو خاص عمر کې باید هر څه وشي هغه له منځه تللی دی او دغه نوي فکر د دې شکل کتلو لپاره ډاټا او ایویډنس او شواهد هم موجود. دا اوله خبره. دویمه خبره بیا په انکشاف کې طبعا مهمه دا ده چې موږ د ډیولپمنټ یا د انکشاف په تیوریګانو باندې پوه شو. په تیوریګانو پوهېدل ځکه مهمه دي چې علماو په دې کې کار کړی دی، شواهد یې ټول کړي دي، کلونه مطالعه کړې ده او بعضې چوکاټونه یا تیوریګانې منځته راوړي چې د هغې په شاوخوا یا د هغې ترمنځه موږ کولی شو انکشاف د انسان مطالعه کړو. په دې کې طبعا اوله تیوري چې د چا فکر ته راځي یا ذهن ته راځي د فروید تیوري ده چې د سایکو ډاینامیک تیوري یا د سایکو سیکشوال ډیولپمنټل تیوري په نامه یادېږي. په دې بحث کول پکار دي او دغه تیوري د بحث وړ ځکه هم ده چې دا اوس
ساينس نه بلل کیږي. دا تیوري شواهد نه لري، شواهد خپل له لاسه ورکړي دي او اوسنی وخت کې داسې ساینسي شواهد موجود نه دي چې موږ د فروید تیوري علمي تیوري یا ساینسي تیوري وګڼو. په دې اساس په دې باندې بحث کول ځکه پکار دی چې یو خو دا هیڅ تاریخي ارزښت لري، بله دا ده چې بعضې خلک اوس هم له همدې تیوري نه د شواهدو په حیث استفاده کوي، یعنې وایي چې لکه څنګه چې فروید ویلي فلان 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 کار باید یا فلان پدیده دغه رقم ته ده، دا خبره غلطه ده. او د همدې لپاره په دې مسله باندې بحث کول پکار دي تر څو پوه شو چې د فروید د تیوري غلطیانې چیرته دي او څنګه باید موږ د انسان انکشاف څنګه باید د هغې په رڼا کې تشریح نه کړو، بلکې نورو مصري تیوریګانو چې علمي شواهد ورته موجود دي هغې له مخې تشریح کړو. نو په هغې اساس په دې باندې پوهېدل او په دې باندې بحث کول پکار دي. نو یوه خبره به د فروید تیوري وي چې بحث ورباندې کېږي. طبعا نورې تیوریګانې چې د هغې لپاره شواهد موجود دي، مثلا د اریکسن سایکوسوشل تیوري اف ډیولپمنټ، د هغې به انشاءالله بحث کوو. بله د البرت بندیورا تیوري ده، بله د پیاژې ده. نو دغه تیوریګانې زه آینده هفته انشاءالله په دې باندې بحث کوم تر څو هغه زموږ د انسان د انکشاف باندې د پوهېدلو چوکاټ نور هم قوي شي او کومې تیوریګانې چې هغې لپاره شواهد موجود دي او کومې چې نه دي موجود، دا دې باندې موږ پوه شو تر څو د هغې په رڼا کې به موږ کولی شو خپله مطالعه د انسان د انکشاف په اړه درسته کړو، ساینسي یې کړو او د شواهدو په اساس ځان ته مواد پیدا کړو او زده کړه پرې کړو. د انسان په انکشاف کې په خصوصي شکل او یا هم د ماشوم د انسان په انکشاف کې په عمومي شکل یا د ماشوم انکشاف کې په خصوصي شکل یو بل بحث چې ډېر مهمه دی هغې ته موږ د نیچر او نرچر بحث وایو. نیچر د طبیعت معنا ورکوي، یعنی موږ یې بیولوژي باندې تشریح کوو، یعنی چې د انسان بیولوژي د هغه په انکشاف کې یا د هغه په ژوند کوم تاثیرات لري یا د هغه کړنې یا بیهیویر څنګه کنټرولوي. او دویم نرچر دی. نرچر معنا پرورش. دلته موږ محیط په شکل ورته ګورو چې یعنی ستا بیولوژي په تا باندې کوم تاثیر لري او ستا محیط کوم تاثیرات لري او د دواړو پیژندل او د دواړو بحث او بیا د دواړو د تعامل بحث دا ضرور دی او دا په انکشاف کې هم د ماشوم په انکشاف کې او هم د اډلټ یا د بالغ انسان په انکشاف کې زیات رول لري. نو نیچر یا بیولوژي دا ده چې د انسان په ډي ان اے کې یا د انسان په جینیټیک کوډ کې کوم معلومات موجود دي او دا د انسان کړنې یا د انسان هغه طرز تفکر څنګه کنټرولوي یا څنګه ډایرکټ کوي یا څنګه هدایت ورته ورکوي یا څنګه د هغې په اساس انسان خپلې کړنې په ټولنه کې تغییروي. مثال درته وایم، مثلا یو دوه انسانان دي، د دواړو بیولوژیکي کوډ سره فرق لري، د دواړو ډي ان اے سره فرق لري، مثلا خپلوان سره نه دي، ډي ان اے یو بل سره بدله ده. که دوی موږ په یو قسم محیط کې هم لوی کړو، په یو کور کې لوی شي، یو مکتب ته لاړ شي، یو قسم غذا وخوري، مور پلار یو قسم مثلا فکر وکړي یو چا فرزندي نیولی دی، یو رقم توجه هم ورته وکړي، په آخره کې د دوی خویونه، د دوی روان، د دوی انکشاف، د دوی فیزیک، د دوی بیولوژي، حتی د دوی علمي لاسته راوړنې سره فرق لري. دا موږ ته دا راښیي چې خپله بیولوژي یو تاثیر لري، ځکه که چېرې محیط موږ دواړو کې مساوي هم وساتو، د انسان د ډي ان اے د تغییر په اساس دوه انسانان چې یو له بل سره فرق لري، طبعا د هغو په ژوند کې دغه شواهد یا واضح تغییرات لیدل کېږي. عین مثال د محیط لپاره هم موږ ورکولی شو. مثلا دوه ماشومان دي، ورونه دي، دوګانګي ورونه دي، دوګانګي یا دوه یا غبرګوني ورونه دي چې دوی دواړو ډي ان اے بیخي یو شان ده، 100% یو شی ده. که چیرې دوی په دوو مختلفو محیطونو کې لوی کړی چې داسې تجربې شوي دي، په سایکولوژي کې داسې تجربې ډېر زیات داسې تجربو صورت نیولی دی، ښیي چې کله چې موږ دوو محیطونو کې چې متجانس نه وي او له بل سره فرق لري هغوی لوی شي، هغوی دواړه هم یو بل سره فرق کوي.
هم له رواني نظر نه سره فرق موجود وي، هم بیولوژیکی نظر نه فرق موجود وي، هم فیزیکی نظر نه فرق موجود وي، هم په اقتصادي او په اجتماعي او په مثلا علمي ډګر کې یو له بل سره فرق لري. دې معنا دا شوه چې خپل محیط هم د انسان په انکشاف باندې خپل خاص تاثیر لري. بیا دغه دواړه نیچر او نرچر، محیط او بیولوژي یو له بل سره تعامل هم کوي او په دې باندې پوهېدل ډېر مهمه دي. مثلا یو انسان دی له پیدایښت نه خوی دا دی چې له خلکو سره راشه درشه خوښوي. دا یو خوی دی چې انسان کې له وړوکوالي نه موجود وي، مګر دې په اساس دی له محیط سره ارتباطات خپل زیاتوي، زیات ملګري پیدا کوي، ډېر زیات سوشل وي. نو دا دلته وګورئ چې هغه د انسان بیولوژي راځي د هغه ټولنه د ټولنیز روابط دیکته کوي یا د هغه محیط باندې تاثیر کوي. همدغه یو انسان بل دی مثلا هغه له وړوکوالي نه خوی دغه رقم ته دی چې دی له خلکو سره زیات تګ راتګ نه خوښوي، تنهایي خوښوي. موږ په شخصیتي سایکولوژي کې ورته انټروورټ وایو. د دوی همدغه بیولوژي بیا دوی اړیکو ته استقامت ورکوي او دوی له محیط سره اړیکې کمې ساتي. دې ته موږ انټروورټ وایو. نو دا هم په دې باندې هم پوهېدل پکار دي چې په دغه شکل سره بیولوژي محیط باندې تاثیر کوي. برعکس تاثیر هم موجود دی، محیط په بیولوژي باندې هم تاثیر کوي. د دې مثالونه زیات دي، خو واضح مثال مثلا دا دی. په غربي ټولنه کې طبعا الکول یا شراب څښل عام دي. دا په کله چې مور د امیدوارۍ وخت کې شراب وڅښي بیا فیټل الکول سندروم ورته وایي. هغسې یو ماشومان چې کله پیدا کېږي هغوی انکشافي ډیلی لري، انکشاف له نګاه نه مشکل لري، یا فزیکي یا رواني مشکل لري. دا یو مثال دی. خو که دا مثال ډېر قانع کوونکی نه وي، ځکه دا په همغه یو نسل تاثیر کولی شي. سړی کولی شي د هیروشیما او ناګاساکي د اتمي بمونو مثال ورکړي. شواهد موجود دي چې هغه بمونه چې 80 اویا کاله مخکې په هغو منطقو باندې اورول شوي وو، د هغو تاثیر په هغه انسانانو کې چې هلته ژوندي پاتې وو هم شته دی او د هغوی په اولاده کې هم لیدل کېږي. دې معنا دا ده چې محیط د انسان ډي ان اې بدلولی شي او هغه تاثیر په آینده نسلونو کې هم لیدل کېدلی شي. نو دې معنا دا شوه چې نیچر او نرچر، بیولوژي او پرورش دواړه د انسان په انکشاف باندې تاثیر کوي او دا تاثیر له وړوکوالي نه موجود دی. دا خبره ما ځکه دومره اوږده وکړه او دغه چوکاټ مې ځکه وضع کړ د نیچر او نرچر او د هغې نه مخکې تیوریګانو او د هغې نه مخکې د طویل العمر انکشاف خبره، تر څو چې موږ پوه شو چې په روزنه باندې د ماشوم په روزنه یا د ماشوم په انکشاف پوهېدل باندې دا په دې مسلې پوهېدل اول نه مهمه دي. کله چې په دې مسله باندې موږ پوه شو بیا موږ د ډېرو سوالونو حل لاسته راوړلی شو. مثلا موږ بیا که چیرې یو ماشوم یا یو ځوان، نوی ځوان مثلا د جرم لاره نیسي، موږ نه وایو چې دا پیدایشي مجرم دی. موږ کولی شو د هغې لپاره عوامل پیدا کړو چې څه محیطي عوامل دې باعث شوي وه چې یو انسان مجرم شو. د دې لاره نه موږ دا هم مثلا بیا کولی شو معلومه کړو چې دا مثلا دغه نریټیو یا دغه چې موږ وایو چې د فلانې بیخي نه سمیږي، دغه نریټیو موږ له منځه وړلی شو او د خلکو د کړنو د سمولو لپاره موږ به لاره چارې پیدا کولی شو. یا مثلا یو ماشوم دی داسې نه زده کېږي، وایي غبي دی، دغه سټیګمټایزیشن بیا موږ کولی شو له منځه ویسو کله چې د نیچر او نرچر بحث موږ راوړو. یا مثلا وایي د فلاني خوی خرابه دی. خوی ولې خرابوي؟ د ماشوم خوی ځکه خرابېږي چې ماشوم توجه غواړي. هغه توجه چې موږ ورته ورکوو باید ورته ورکوو، هغه نه ورته ورکوو. د ماشوم خوی خرابېږي، موږ چې ولې دا ټانټرم کوي، دا دی هغه. نو دې کله چې موږ نیچر او نرچر باندې پوه شو په دغه بحثونو باندې موږ بهتره پوهېدلی شو. یو په صورت عموم دا د ماشومانو باره کې چې ویل کېږي یو د خوی یا د کانډکټ خبره وي یا مثلا د شوخي خبره وي. شوخي خو طبعا ماشومانو کې عامه ده. بله د تنبلي خبره وي چې خلک وایي ولا تنبل دی. زه تاسو ته یو خبره په ډاډ وایم، زما پی ایچ ډي یا دکتورا په کاګنیټیو سایکولوژي کې. کاګنیټیو سایکولوژي ادراکي روانشناسي ده او دا د انسان له حافظې او میموري او دې مسایلو نه بحث کوي. انسان څنګه شیان زده کوي، څنګه له یاده وځي، اکسپرټیز څنګه کار کوي، مهارتونه څنګه لاسته راځي. دې کې زما پی ایچ ډي وه. تاسو ته یوه خبره زه په ډاډ وایم چې هیڅ انسان تنبل نه دی. تنبلي اصلا کانسپټ په سایکولوژي کې شته دی نه. دا خو هر ماشوم، هر انسان خپله د قوت نقطه لري. د هغې پیدا کول پکار دي چې څوک په کومه برخه کې، په کوم مسلک کې تکړه دی، همغه مسلک کې باید واچول شي. هر څوک، هر ماشوم، هر انسان د ظرفیت لري
چې هر څه زده کړي او ډېر مخکې پکې لاړ شي. نو دلته هغه د قوت نقطه پیدا کول، د هغې ترڅنګ علاقه پیدا کول او د ماشوم خوښه پیدا کول چې څه شی د خوښیږي. متاسفانه د موږ تاسو په وطن کې چون دغه موږ ګورو چې 40 کاله جنګ و، کریکولم د مکتبونو اصلاح شوی نه دی، د هغې ترڅنګ روانشناسي مربوط یا د انکشاف مربوط پوهه نشته. موږ په دې پوهیږو نه چې اصلا څه باید موږ نظر کې ونیسو. یا مثلا ماشوم چې کله مکتب ته کودکستان ته راځي، وړکتون ته راځي، موږ څنګه پوه شو چې دې مهارتونه په کومه ساحه کې دي یا د کوم برخه کې انکشاف کولی شي، کومه برخه کې مخکې تللی شي. د دې لپاره سایکولوژیستان پکار وي، ایجوکیشنل سایکولوژیست ورته وایي چې هغوی مکتبونو سره کار کوي او خپل معلمان هم روانشناسي کې ټرین کیږي. یو کورس به کورس روانشناسي د همدې لپاره وایي چې دوی ماشوم کې د هغه خصوصیات وپېژندلی شي. دا ماشوم آیا دا کسب ته واچوو، دا درس ته واچوو، انجینري کې واچوو، آرټ کې واچوو، څه شي کې واچوو. نو دغه پېژندل موږ نه دي کړي. زموږ د ماشومانو سیستم په دې وجه د مکتبونو سیستم یا مثلا چې ماشوم یو شی زده کولی شي، یو وجه دا کېدلی شي. بله وجه دا هم ده چې کله چې یوه ټولنه کې جنګ وي، ناارامي وي، سټرس په صورت عموم موجود وي، دا خپل دراز مدت یا طویل مدت تاثیرات لایف سپان یا لانګیټیودنل تاثیرات لري. په دې باندې پوره یو ورځ بحث کېدلی شي چې د جنګ یا د نارامۍ تاثیرات په نسلونو باندې څه دي. دا یو بل بحث دی، دا بحث هم موجود دی. خو د هغې ترڅنګ که چیرې جنګ نه وي هم یا آرامي هم وي او اقتصادي نګاه هم ټولنه ښه وي، بیا هم د ماشوم د ضعف پېژندل او د قوت پېژندل هغه وي چې دا ډیټرمن کوي یا دا ټاکي چې د ماشوم آینده چیرته رسیږي. که چیرې موږ هغه ونشو پېژندلی، موږ نشو کولی چې د یو ماشوم درسته تربیه وکړو. د همدې لپاره د ډیولپمنټل سایکولوژي یا د انکشافي روانشناسۍ د لایف سپان ډیولپمنټ یا طویل العمر انکشاف بحث ضرور و. د همدې لپاره تیوریګانو بحث ضرور و چې تیوریګانې باندې پوه شو کومې تیوریګانې صحیح دي، کومې غلطې دي، چې هغې باندې انشاءالله آینده هفته کې زه بیا خبره کوم. او د همدې لپاره نیچر او نرچر بحث یا د بیولوژي او د محیط بحث ضرور و چې په دې پوه شو چې یوازې بیولوژي نه ده چې د انسان هغه ډیولپمنټ یا انکشاف ټاکي، یوازې محیط هم نه دی، دواړه یو له بل سره تعامل کوي. د دې یو خبره بله باندې پوهېدل هم پکار دی چې طبعا د ژوند په کومه مرحله کې کوم تغییر واقع کېږي، هغه څه رقم په انسان تاثیر کوي. فکر وکړئ، تراما یا مثلا صدمه ده. که یو ماشوم په 4 کلنۍ کې خپل پلار یا مور یا دواړه له لاسه ورکوي، د هغې صدمه په ماشوم باندې زیاته وي نظر دی چې یو انسان 4 کلنۍ کې له لاسه ورکوي. طبعا زیاته صدمه ویني ځکه هغې وخت کې د پوره د اعصابو انکشاف صورت نه نیولی. دا تقریبا پوره هغه ضروري انکشاف تر 18-19 کلنۍ پورې صورت نیسي. نو طبعا د رواني نګاه نه ماشوم ضرورت لري، فزیکي نګاه نه ضرورت لري، یوازې خپل هر څه نشي کولی. او هغه ایموشنل هغه موږ ورته وایو عاطفي ډیولپمنټ یا ایموشنل ډیولپمنټ لپاره مور او پلار پکار دي. دا طبیعي ده چې ماشوموالي کې د والدین لاسته ورکولو تاثیر ډیر سخت وي، نظر دا چې یو انسان 4 کلنۍ کې لاسته ورکوي. مګر د دې بیا فلپ ساید یا چپه هغه معادله هم صدق کوي چې مثلا بعضې هغه شیان چې د انسان ته ګټه رسوي یا نرچرینګ دی، یا مثلا انسان د هغې کې خپله ایبیلیټي یا توانایي زیاتولی شي، لکه تعلیم. دا کولی شي ماشومتوب کې هم انسان وکړي او لوی عمر کې وروسته عمر کې هم وکړي. لکه څنګه چې ما شروع د ویډیو کې وویلی، طبیعي ده چې څنګه چې وړکینې کې موږ یو شی زده کولی شو، عمر لویوالي کې نشي زده کولی. مګر لایف سپان ډیولپمنټ یا طویل العمر ډیولپمنټ بحث به موږ ته دا موقع مساعدوي چې موږ هر څه ته له دې زاویې وګورو چې د ژوند په هر وخت کې هر تغییر ممکن دی. نو په دې باندې انشاءالله خبره به وړاندې هم کیږي، د تیوریګانو خبره به هم کیږي. او په همدې ځای زه فکر کوم چې د نن بحث کافي دی. موږ د طویل عمر انکشاف خبره وکړه، د تیوریګانو لږه ډېره خبره هم وکړه، نیچر او نرچر بحث هم وکړه. او په دې سر خلاص شه چې ماشوم یو انسان کې تغییر ټول عمر کې راتللی شي، خو ماشومتوب حساسه مرحله ده. طبیعي ده چې په دې وخت کې ماشومتوب له واخله تر مراهقته پورې بیا تر بلوغه پورې دې کې انسان کې ډېر زیات تغیرات راځي، زیاته توجه پکار وي. بیا کله چې پوخوالي ته ورسېږي، شل نه واوړي، هغه فرق کوي. نو په دې باندې اضافه بحث هم کېدلی شي انشاءالله، او دې ته به ادامه ورکوو. د اوس لپاره دومره کافي دی. خدای هم سپارمه
او خدای دې وکړي چې دا درس لږ زره زما یا درس په نور ته وایم دا پریزنټیشن یو حد پورې هغه نه وو زه وایم چې مثلا پریکټیکل نه وو یا تاسو ته کوم هدایت در نکړل چې څرخ مراویه باید وشي یا ماشوم مشکل څرخ باید حل شي مګر لکه چې ما شروع کې ویلي په دغه چوکاټ باندې پوهېدل په دې فریم ورک باندې پوهېدل ضرور ځکه دي چې دا بیا مونږ سره دا کومک کوي چې مونږ له دغه لنز نه هر معلومات چې مونږ ته بل څوک هم راکوي ویګورو او ویتلو چې آیا دا معلومات درست دی کنه ساينسي دی کنه تیوریګانو سره موافق دی که مخالف دی او د هغې په اساس مونږ د ځان لپاره د مطالعې مواد نور هم پیدا کړلی شو. په همدې ځای اکتفا کوو. په خدای مسپارم. سلام علیکم ورحمت الله. آینده هفته کې بیا خدمت کې ښه وخت ولرئ.